بسم اللہ الرحمن الرحیم. زما محترمو عالمانو او عالماتو د دې وخت ضرورت ته انګلش او عربک لینګویج پاغه کې تقریر فی البدی چې تاسو ټاپک در کې موضوع در کې او عربی کې تقریر وکړو انګلش کې تقریر وکړو دا د وخت ضرورت ته راشئے موږ سره ازدہ کې فری خوراک رہائش ہر سے فری آنے جانے کرایہ منگ نوالے ملگری تیار کے خصوصاً عالمان و عالمات حکو زنانہ عالمات دا کورس کی دا مرد سڑی پلار رور خاون داغی اجازت و دا غرات لل ورسر ضروری دی دن با ازدہ کو و دا ضرورت تے تاسو عبارت تاسو نظر زی ترکیب نشے کولے علم مکمل کے عبارت نظر راشے صرف نو دورم دا انگلشم دے عربیم دا سراجی میراث کمیتس ریاضی درزی کم درزی انشاءاللہ دا طریقے سے بتاؤ استا خیم چیز دا وشی انشاءاللہ تاوستا نو تاوستا چھے ہر سفری ملاوی گی رہش خوراک آنا جانا کرایا او انگلش عربی نور سب واڑا دا خدا پاکنا دے کورس کی شرکتوں کے او دا پینڈے کی انشاءاللہ ریلوے ہاسپٹل نیو پاسپورٹ آفس ریلوے 7 نمبر سکیم گلی نمبر 2 جامع بنوری راولپنڈی تبلیغی مرکز سره نږدې د نمبر اخره کې ویم پاغه باندې مې میسج وکړ تاسو داخله وشو آی ډی کارت ځان سره وروړه چا جوړ شي ونی د پلار آی ډی کارت د ځانو د پاره داغي د سړی خاوند یا پلار یا د مشر رور دا لازم د چې غیر اولی نو د جنکو د علاقانو پر بیل کلاسز دي څوک میټرک اف اے بی اے کی دي یا سکول کالج یونیورسيټي کی دي اغیم د کې شرکت شروع کولی شي 2 کورس دیو یعنی انگلش عربک دا دیو کی عام کسان دا غینم فیس نشتا صرف د انگلش فیس چې ده کنه 12000 روپے ده هم تاسو ته 15 دورې کو او فیس هم ناخلو او آنه جنا کرایم در کو او خوراک هم در کو نور څه غواړي الله بندګانو راشه دین زده کې او په دین عمل وکې او دین خلکو ته خور کې الله دې په دې خبرو مالا او تاسو له د عمل توفیق نصیب وګرځي 033 5 290 786 په دې باندې راځي. السلام علیکم.